السلام عليكم مرګر څنګه ښه جوړ امید ساتم چې خبرې نن سر د خپل کوترو شو کوم موسم ډیر یخ ته باران شوی دی لې دې شي نری نری ساس کوم لې دا کته شي زما کوترې دا دوه می راوړي دا می جوړ لګول یو په سر سترګې دا کوتر دی ما شاء الله ډېر ښکلی کوتر دی هوا هم ډېره تېزه لګي او دا چې پاسېده ونه نه ریښه بیا ځکه چې په ګنټو ګنټو کېني نه ماشاء الله دې کې دا یو کوتره ده پټه داره دا خو نن دویمه ورځ ده چا راغلې ده ماشاءالله ښه ښکلې کوتره ده دې کوترو ته لا بچي م دي غر تم خو ماشاءالله دا کتلی شئ دې مور پلار د تمه یم رامپورې کوتره دی ښځه کوتره چې ده نو هغه قسوری ده دا دوی دي دې کوترو بچې دي یوه داره او بل دا کوتره دی نه دې بچې دي دا بچې دی دا هم د چا راغلی دی پته نه لګي چې چا دی خیر زما له کوترو سره بدلته وي څه مسله نشته دا کتی شی ماشاءالله ښکلې جوړه ده دا قدوه جوړه مې لګولې په سره سترګه کې